د مایز اتنو نن د مور د پریس کانفرنس مطلب سبان بل ورځ 5 تاریخ ته دلته شیخ امان الله صاحب په نامه باندې کانفرنس کیږي چې هغه میمانه خصوصي د پی ڈی ایم مشر د جمعیت علماء اسلام مشر حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب وي نو زه د لکۍ ضلع بالخصوص د خپلې حلقې د پی کے 93 عوام نه دا درخواست کوم چې هغه 5 تاریخ ته دلته په نورنګ چې حاضری وکړي مولانا صاحب ته خوش آمدید وایي او د کانفرنس کوم مقصد چې دا کوم غرض چې دا چې هغه په کوشلی انداز سره موږ سرته ورسو او ما دا یقین ده چې دې پریس کانفرنس چې به د لکۍ بچای بچای هم حاضری کوي ولې چې نن مولانا صاحب کومه بیانیه ده هغه د هر بچی د هر سړی د هر زنانه د هر نوجوان په زړه باندې لیکلې ده چې 73 سال وسله د پاکستان چې جوړ سوی ده هلته خلکو ته خدا وینا سوې وه چې دلته دوه قومونه اوسېږي یو مسلمان دی بل غیر مذهب ده نو دو قومي نظریه پیښه سوه په هغې چې مسلمانو دا ناره والله چې موږ به خپل ملک غواړو خپل ملک په جوړو او په هغه چې به د الله او د الله رسول نظامی نو خدای هغه ملک په هغه وخت هغو خلکو ته حواله کړ ولې چې هغه عقیدې او نظریې لحاظ سره پاکلو او یقیني یې زړه دا غوښتل چې موږ ته یو داسې وطن داسې ټوکړه ملاو سي چې باغې چې موږ د الله او د الله رسول په شان داس سره ذکر کوای سو په موږ باندې هیڅ قسم پابندي نه وي موږ خپله زندگی د اسلام په طور طریقو باندې تیروای سو نو هغې دپاره د موږ مشرانو قربانیګانې وکړې جیلونه تیر کړه پانسیګانې مندې کړې ډېرې سختۍ یې برداشت کړې په هغې شکل چې خدای موږ ته یو کښلی وطن د لا اله الا الله په نام باندې راکړه خو نن زه ډېر افسوس سره دا وایم چې 73 سال تیرې دو نه بعد هم ا نظام خو پرېږده وه خو هغه نظام ته خرابولو کوشش روان ده چې څه ناڅه دین یا عقیده په دې ملک چې ده هغې خرابولو کوشش روان ده عمران په شکل نن یو وزیر اعظم دلته ناسته اپوزیشن خدا نارې والی چې دا سلیکټډ حکومت ته دا د چا په ووټ باندې نه ده راغلی دا د چا په زور باندې راغلی ده خو دا به صرف د اپوزیشن آواز و د مولانا صاحب آواز و خو نن د پاکستان تاریخ انصاف هغه خپل ورکر او ووټر دا بیان ده چې دا موږ تاریخ انصاف حکومت دا الیکټډ نه ده دا سلیکټډ ده نو وی د پاکستان چې ډېرې کیسې وسلې د سلیکټډ دی وی خو سلیکټډ چې دا کوم حالات نن شروع کړي دي په دې وطن چې بیروزګاری ده افراتفری ده معاشي لحاظ سره ملک ورځ په ورځ په شا باندې روان ده ګرانی یغجي ته رسېدلې ده چې څه نا څه صاحب حیثیت سړی ده هغه هم په دې باندې پوه سو
چې په دې ملک چې خو ګرانی ده غریب سړی ته خو ډیره مشکله ده وخت تیرول ډیر ورته ګران دي نو داسې خلک په دې ملک نافذول او بیا دیغو بار بار حمایت کول او بار بار د دغو خلکو ملاتړ کول او دا ملک او دا قوم ذلیلول دا چې د چا کار ده هغو ته نوره موږ دا جولۍ نیسو دا جولۍ مو ورته نیولی چې الله دپاره الله رسول نور دا خلکو نیسو چیرې په خپلې طریقې پرېږدو دا ملک چې په خپلې لارې روان سي آئین او قانون په دایرې چې نن روان سي نو ما دا یقین ده چې دا ملک په ترقی کوي په دې ملک چې ډېر قیمتي قوم پروت تا مسلمان دی د رسول پتنګان دی دا خو کېدای نه سي چې دا ملک په شا درومي خو نن موږ چې څوره په شا روان یو دا د خپل کرتوتو له وجې نه په شا روان یو نو ما دا درخواست مقتدر قوتو ته چې الله او د الله رسول واسطه درکوم چې څه وسله وسلو خو بقیا له دغو خلکو نه لاس واخلو نیکو خلکو سپورټ کوو د شریفو خلکو سپورټ کوو د هغو خلکو سپورټ کوو چې څوک ملک ته او د قوم ته په فائدې ورځي نن د لکۍ ضلع خلکو ما په شکل چې ایم پی خوش کړی ده منور خان په شکل چې خوش کړی ده خو موجوده حکومت د خلکو دا کوم خلکو چې دا خلک الیکټ کړي دي هغې ته او هغو خلکو ته یې ورکوي چې دو غوندې سلیکټډ کسان دي لا د ډی سي په شکل ناسته لا د اے ڈی په شکل ناسته لا د ایکس این په شکل باندې ناسته آ دلته نه ایم پی اے سره څه مشوره سته نه ایم پی اے په لاس څه کار سته که منصوبې دي او که کیسې دي او که فیصلې دي د ضلع آ دا خلک کوي او خلکو ته وایي چې دلته یو پارلیمانی نظام موجود ده هغه د دغه قوم فیصلې کوي نو ما عزتمنو وارډ عمر دې ملک سره دا لوبه وسلله چې مخته یې عوامي نماینده ورته ایښایي او شاته چې کومه ده پردې شاته چې کوم خلک دي اصلي خلک هغه دي کار هغه کوي هغه خلک الټه لګوي بدنامي ده سیاسي سړو کېږي خلکو کېږي او هغه چې کومه ده غلط کارونه انور خلک کوي نو دلته هسپتال جوړول یا اپګریډ کول دا حکومت کوي خو نه ړنګولو کوشش کوي کنه دلته منسټر د هیلت موږ د ضلع سره تعلق لرونکی سړی پاته و نن د ما ضلع او د ما تحصیل هسپتالو څه حال ده یو پخوان نشته هسپتال جوړ خو نسله خو چې کوم جوړ دی هغې حالات نه دي برابر په هغې چې ډاکټران نشته اکوپمنټ نشته دي پشې نو چې ما د علاقې ځان ته مشر وایي هغه د حکومت شي او منسټر جوړ شي هغه هیلت دپاره زیرو ده بلکې هغه خو بیا ثابت کړه په ټولې صوبې دپاره زیرو لرې کړل د منسټر نه لرې کړل نو دې حکومت نه چې دا توقع ساتل چې ما ته به نه وایي څه شی جوړوي نوي جوړول نشته خو چې زاړه پاتې سي په هغې ډشل نن دغه اهم اجلاس چې په دې چې موږ د ضلع معززین خصوصا د مروت قومي جرګې ډېر ګران مشر حاجي محمد اسلم خان صاحب محترم حاجی انور ایاد خان ضلع امیر صاحب ضلع کمیټې درې وړو تحصیلونو عمرانو زما په دغه درانه شرکت سره زه د ټولو شکریا ادا کوم پنج تاریخ ته به انشاءالله عظیم شان اجتماعي په دې حوالې سره مرکزی امیر محترم په ملتان چې اعلان کړه او د مظاهرو په حوالې سره چې جمعې پر ورځ او اتوار پر ورځ به تمام ملک چې هر ضلع هډ کوارټر چې مظاهرې موږ اوس فیصله وکړه چې سبا مظاهرې موږ چونکې لکه چې اعلان کړه او موږ ملتوي کړه او تمام کارکنان د خپل تمام تر صلاحیت هفته پر ورځ پنج تاریخ ته به انشاءالله
دغه اجتماع کامیابو او په دې چې خپل قراردادونه پیش کوو د حکومت غلط عزائم اب حکوم ته وړاندې کوو په پنجاب چې حکومت دوی بے حیائی وکړه پاکستانی قیادت پاکستانی قوم پورې مذاق وکړ دغه به انشاءالله پر زور مذمت بیانو او انشاءالله نن اجلاس دا فیصله وکړه چې هر یونین کونسل به کم از کم 15-20 ګاډي راولئ دلته کوم فاضلان دي هغوی په سر باندې به قائد جمعیت خپل دست شفقت هم ږدی او دغه جلسه چې ده دا به 10 بجې ته شروع کیږي او انشاءالله مازدیګر ته به ختم کیږي زه له دغه مجلس نه د میډیا ټولو ملګرو ته دعوت ورکوم اخلاص سره ورکوم چا په دې پروګرام کې شرکت وکړي.